ګران مینوالو او دوستانو السلام علیکم. دوستانو بارانونه شروع شوی دی او هر طرف ته باران دی، خو په دې بارانونو کې په دې یخ موسم کې تاسو سره د یو دوو فلمونو تبصره په هغې باندې خپل اظهار خیال پیش کوم. ډیر امید لرم چې ستاسو به دا نننۍ تبصره ډیره زیاته خوښه شي. ډیره ښکلې موضوع مونږ راغستې ده او په هغه موضوع باندې به نن خبره کړو. خو د هغې نه مخکې دوستانو ستاسو خدمت کې درخواست دی، کومو ملګرو چې اوسه پورې زموږ چینل نه دی سبسکرایب کړی، تازه ترین ویډیوګانو دپاره، اپډیټ تبصرو، بریکنګ نیوز دپاره زموږ چینل اعجاز خان جرنالیسټ لازمی او همخه سبسکرایب کړي. ستاسو ډیره مننه، ستاسو ډیره شکریا. دوستانو راځو خپلې موضوع طرف ته. او نننۍ موضوع دا ده چې په 16 مارچ 1951 کې، دا تاریخ یاد ساتئ دوستانو، 16 مارچ 1951 کې په انډیا کې یو فلم راغی او دغه فلم نومو دیدار. د دیدار فلم هدایتکار چې کوم دی، نتن بوس، ډېر مشهور ډایرکټر، ډېر مشهور فلمونه یې جوړ کړو. او په دیدار فلم کې مرکزی کردار چې کوم دی، دلیپ کمار، نرگس او اشوک کمار ادا کړو. د دې فلم ډېره زبردست کہانی وه، ډېر زبردست مکالمې وي. او کله چې دا فلم په انډیا کې ریلیز شو نو دې فلم یو دوم مچو کو. او د دې فلم نه پس د دلیپ کمار په ډیمانډ کې، په مقبولیت کې، په مارکیټ ویلیو کې زبردست اضافه شو. او د دې فلم نه پس دلیپ کمار د انډین سینما او د انډیا فلمونو سپر سٹار هیرو شو. دغه سي اداکارا نرگس خم د دې فلم نه پس ډیره مشهوره شو. خو ګرانو دوستانو، په 1975 کې فلم ساز کے بی آفریدی، میوزک ډایریکټر رفیق شنواری او هدایتکار ممتاز علی خان هم یو فلم رو باسو. جی خان، او د هغه فلم نومو دیدن، چې د هغې فلم ګانې اوس هم چې کوم دی نو خلک اوري او ډېر په مینه اوري. او ډېر داسې فلم کتونکي شته چې د دیدن د فلم ګانې ورته زبانی یاد دي. د انډیا د دیدار ګانې خلکو ته دونه نه دي یادي څومره چې دا اداکار بدر منیر مرحوم د پښتو فلم دیدن ګانې خلکو ته یادې دي. اوس په دې دواړو فلمونو کې د ټولو نه ټاپ فلم کم یو. مونږ د بزنس خبره نه کوو، مونږ د معیار او د کوالټۍ خبره کوو. چې په دواړو فلمونو کې ښه اکټنګ چا کړو، بهترینه کہانی د کم فلم به تاسو یقین وکړئ. تاسو به بعضې خلک به بعضې ملګري به دا خبره کېدی شي اعتراض کوي، خو تاسو یقین وکړئ چې د هدایتکار ممتاز علی خان پښتو فلم دیدن، او هو، د هغې په شان فلم بالکل نشته. په دې فلم کې اداکار بدر منیر مرحوم، الله دې وبخښي، کم سپر سپر او نیچرل اکټنګ کړی دی کنه، او هو، د هغې مثال نشته. او د دې فلم باره کې راځي چې دا فلم خلکو په پېښور کې، په کراچۍ کې، یو پیرنا، دو پیرنا، درې پیرنا، سلور سلور او پنځه پنځه پیرې کتلو. او چې د سینما نه به راووت نو په سترګو کې به اوښکې وې، ځکه چې په دې فلم باندې هدایتکار ممتاز علی خان هغه زبردست ډایرکشن ورکړو، هغه زبردست کہانی، هغه زبردست ګانې، او هو، په دې وجه اکثر خلک دا خبره کوي چې پښتو فلم دیدن د دلیپ کمار د دیدار نه هزار درجه بهتر فلم و. ټیک ده، د دیدار په نسبت به دیدن لګون ته کم بزنس کړي، خو د معیار او په کوالټۍ په اعتبار باندې د پښتو فلم دیدن د دیدار نه هزار درجه بهتر و. بلکې په دیدن کې چې بدر منیر کم اداکاری کړې ده، هغه چې په دیدار فلم کې دلیپ کمار ګورې نه ده کړی، که څوک یې مني او که څوک یې نه مني، خو یقین وکړئ د پښتو فلم دیدن د پښتو سینما یو سرتاج فلم، یو بهترین فلم، یو لازوال فلم. ډېره موده مخکې زما هدایتکار شهید عثمان سره ملاقات شو،
چې کله د دیدن خبره رااله نو هغه وایي چې دیدن دوباره نشي جوړېدی. د هغې دپاره به بدر منیر د کوم ځای نه راولم، د هغې دپاره به ممتاز علي خان د کوم ځای نه راولم، ځکه چې دیدن صرف یو پیره جوړ شوی دی. او د پښتو قابل قدر فلم، د پښتو یادګار فلم. ګرانو دوستانو، د انډیا دیدار خوم ښه فلم و، دا نه چې بد فلم و. پایکم دلیپ کمار او نرگس اشوک کمار ښکلې اداکاري کړې وه، خو د پښتو فلم دیدن کې بدر منیر چې کم پرفارمنس پیش کړو، کم اکټنګ یې کړو، کم اداکاري کړې وه، کمې مکالمې هغه ویلې وې، د هغې مثال نشته. ګرانو دوستانو، دا د هدایتکار ممتاز علی خان د ټولو نه بهترین لازوال او لاجواب فلم و. نن موږ خپله تبصره د انډیا فلم په دیدار او د پښتو فلم په دیدن باندې پیش کړه، چې د پښتو فلم دیدن یو یادګار فلم و او د خپل وخت ډیر زبردست معیاري لازوال او لاجواب فلم و. هم دې سره ګرانو دوستانو، زموږ دا ویډیو سرته ورسېده. په کوم ځای کې چې خوشحاله اوسئ، الله مو ډېر ډېر خوشحاله کا. کوم نو ملګرو چې سپورې زمونږ چینل نه سبسکرایب کړي، تازه ترین ویډیوګانو لپاره زمونږ چینل اعجاز خان جرنالیست لازمی او خامخا سبسکرایب کړئ. ستاسو ډېره مننه، ستاسو ډېره شکریہ. اجازه غواړو، د الله په امان.